السلام علیکم، زه فواد باچا. نن ټاپک چې زمونږ دی هغه ډیر زیات یو اهم دی، زما خیال ډیر خلکو په کار راشي. د دې ویب سایټ نوم دی online OCR.net. دې ته چې تاسو د لیکل یو ایمیج راولئ، هغه ایمیج چې دی هغه تاسو ورډ یا هلته لیکلی دی، ګوره ورډ ته یا ایکسل ته یا ټیکسټ پلین ته هغه کنورټ کوي. نو زه به اوس ګوره براوز کوم، خو زه 5 MB پورې پکار دی، 5 MB لو شه دی، خو زه دا ویډیو پاس کوم ځکه چې په سیکیورټي ریزن باندې زما ډاونلوډ فولډر کې تاسو څه نه ښیم. نو دا به زه پاس کړم. ها نو دا یو فوټو دی، په دې فوټو کې دننه ډېر څه لیکلي دي. ایمیج دی، جی پی جی فایل دی، پوه شوې، جی پی کو دا اکثر وایي. دا اوس ما اپلوډ کوم، دی به زه کنورټ کوم دا د ډاکس ته، دی به زه کنورټ کوم. دی دی ټولې نه هغه ټول ویډیو هغه فایل چې کوم دی هغه دلته راغی، ورخه یوزمنټ. اوس که تاسو خیال وکړئ، ګورئ دلته do you trust your neighbor, most organization do not. نو دلته لیکلی do you trust your neighbors. دا غونډې لیکلي راوالي او تاسو ته دلته د پټو نه یې راوالي، او پټو چې دی هغه تاسو بیا یو لیکلو ته ورډز ته یې کنورټ کېدله او تاسو بیا دا پرنټ کولی شئ یا کاپي کولی شئ، څه سره کوئ که نه. خو دا ډېر زیات ښکلی ویب سایټ دی، په دې کې ډېر زیات کنورژن کېږي، پوه شوې، آنلاین. او کوشش کوئ ډېر سنسټیو انفارمیشن ورته نه واچوئ، ستاسو خپل ځکه چې دا د ویب سایټ په تھرو باندې کېږي، نو کېدای شي پته نه لګي چې هغو د دې لاګز او دا ځان سره ږدي که نه ږدي. نو دا چې دی جی پی جي فایل دی، بی ایم پی فایل دی، TIFF فایل دی، گیف فایل دی، دا ټول چې دی دا کنورټ کېږي ولټه ایکسل ته او ټیکسټ فایل ته چې دی آوټپوټ ته دی دلته دا راځي. تاسو بیا ډاونلوډ کولی هم شئ، دا ډاونلوډ شي هغه ځینې تاسو بیا اکسس کولی شئ. زه امید کوم تاسو انجوی کړئ. د دې ویب سایټ نوم دی online OCR.net. امید کوم تاسو انجوی کړئ. السلام علیکم.